شان مولانا تیری خاطر لڑیں گے ہر گھڑی ہر آن مولانا ہمارا دل ہماری جان نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر جمعیت علماء اسلام زندہ باد مولانا مفتی عبدالرؤف شاکر سے جناب احمد علی جان سے زندہ باد زما محترم ملګرو زما نمخ کې زما دې ورونو تقریرونه وکړل زه صرف د دغه ملګرو شکریا ادا کوم د دې ویسی عزیزآباد د عزیزآباد د خلکو چې دا نن ګڼ شمېر خلک رالل جمعیت علما اسلام ته هغې ته مبارکباد ویم او زمونږ افتخار خان چې تاسو ته معلوم دی د ټولو د دې علاقې یو د ودانولو د یو رفاهي کارونو یو سوچ کوونکی ملګری چې هغه د پی ټی آی سره د هغې تعلق او هغه نن د جمعیت علما اسلام توپۍ په سر کړل او په قافله د شیخ الهند کې هغې هم رالل هغه ته خصوصي بیا مبارکباد ویم زما محترم ملګرو دا زبدا ویم چې الحمدلله عوام پوه شوي دي او عوامو سوچ وکړو چې د جمعیت علما اسلام نه غیر زمونږ بل ډله کې او بله پارټي کې کامیابي نشته دی په دغې وجه باندې جوغ در جوغ هغه جمعیت علما اسلام ته خلک را روان دي او خصوصا زه به تاسو ته دا ویم چې ستاسو د دې ویلج چرمین احمد علی جان صاحب چې هغه په دې چارسده کې او هغه په دې تحصیلي چارسده کې او د تحصیلي چارسدې هغه په دې 61 حلقه کې او د 61 حلقې په هغې کې د عزیزآباد د ویسې د دې عوامو چې څومره خدمت وکړ نو موږ سره داسې الفاظ نشته چې هغه موږ وستایو او جمعیت علما اسلام کارکنان او د دې عوام نن د حاجی احمد علی جان د زندباد چغې وی او هغې د حاجی احمد علی جان نوم په خوله باندې بچی بچی او مشران کشران ټول علی نو دا به زه دا ویم چې دا اسې څوک نه علي دا د دې وجه نه علي چې هغه خلکو ته خوښ دی او خلکو ته خوښ په دې خدمت باندې دی نن د جمعیت علما اسلام کارکنان تاسو یقین وکړئ ډېر خوشحاله دي تحصیلي چارسدې د ده په دې اکټیویټیو د ده په دې سرګرمو باندې نو موږ هغه ته دعا کوو چې الله تعالی دې د هغه په عمر کې زموږ د هر کارکن زموږ د هر ملګري په عمر کې دې الله برکت واچي او الله دې د دې خدمت د دې یو موږ ټولو نه واخیستلې کړي او د دې پاټۍ او الله تعالی دې نور هم ترقي نصیب کړي منګا بیا یو واره تاسو ټول ته مبارکباد وایو الله دې تاسو دا راتګ او دا شمولیت قبول کړي او مبارک دی وګرځي الله با مولانا با مولانا با مولانا با مولانا مولانا با مولانا با مولانا مولانا با مولانا شان مولانا تیری خاطر لڑیں گے ہر گھڑی ہر آن مولانا ہمارا دل ہماری جان ہماری شان مولانا قائد ہمارا مولانا رہبر ہمارا مولانا لیڈر ہمارا مولانا اب آیا آیا مولانا اب چھایا چھایا مولانا شان مولانا ہمارا دل ہماری جان ہماری شان مولانا محبت امن کا راہی غریبوں
شاہکار ہمیں دل جان سے پیارا ہے وہ ہے محمود کا لخت جگر قائد ہمارا ہے وہ ساری ملت اسلامیہ کی آنکھ کا تارا ہے وہ ساری ملت اسلامیہ کی آنکھ کا تارا ہے ہر ایک باطل کے سر پر آندھیوں